او دومره به زیات شي چې خلک به تی بے پروا شي. لکه حدیث کې راځي متفق علیه حدیث په صحیح بخاری سی مسلم کې د حارثه بن وهب وی پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا خبره کړې ده: تصدقوا صدقی ورکوی ډیری د الله په لار کې مال لګوی. فانه یاتی علیکم زمان یو زمانه په تاسو روانه ده: یمشی الرجل بصدقته یو سړی به خپله صدقه ګرځي فلا یجد من یقبلها خو دته به څوک نه میلاویږي چې دا صدقه دې قبوله کړي. ناکس بوتوی لو جئت بها بالامس لقبلتها منك پرون دی راوله ما به قبول کله نو دا سړی بوتوی لو جئت بها بالامس لقبلتها منك پرون دی دا صدقه راوله نو ما به قبول کړه. فاما اليوم فلا حاجه لي بها نن بګی زما ضرورت نشته مال به دومره زیات شي. پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې دغه وخت راتلو نه مخکې صدقه ورکوي که په هغه ټیم کې به تاسو صدقه ورکوي نو څوک به داسې نه چې صدقه دې نه واخلي. یو حدیث کې داسې راځي دا متفق علیه حدیث دی ابو موسی اشعری رضی الله او دا یو نعمت ته رایت کوم د الله الحمدلله چې الله موږ ته د سلفیت دا منهج را نصیب کړ. هرې خبرې سره حدیث دا حدیثونه ګورې دې نږدې وخته پورې چا پېژندوم نه زموږ د عوامو حدیث پېژندو هسې یو نوې به خوله ورته وایه حدیث نو دا پته ورته ومنه چې حدیث اوس الحمدلله کله چې د سلفیت ته دعوت او د قران او حدیث ته دعوت نشر شو نو خلک سره زه پوه شو چې وایي قران هم دی او ورسره څه دي حدیث هم دی دلیل ګوته غواړي. لکه هغه یو یار لګیا دی ردونه کوي که خیال هم کړی که نه نو هغه کتابونه راړي کتاب دا مسله راوړې ده صفحه نمبر 60 صفحه نمبر 80 صفحه نمبر 22 کتاب راوړې ده کتاب راوړې ده کتاب راوړې ده کتاب یعنی کتاب چې شی راوړې به صحیح کتاب خود هندوانو مشتی کتاب دیشه یا اللہ جد مخلاص کی کتاب یو کس میں اولی که ارسا با بگیلی کتاب بیاما تا بدغی که پیش که حواله که کتاب راوڑی دی جی اکثر که مخیل کردی زمان پا دی ملکونو که جمولیان بین که کتابونو ویده مسئله راگسته مسئله راگسته ده بسنگ راگسته ده دلیلی به بین کرده دلیلو خواه او دا صفحه دا کتاب ما سره لاس کې د کتاب مسله راوړی ده چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم په وی خلیده کېږي صفحه نمبر 80 دا کتاب د ما سره پلانې کتاب د مسله راغستې ده چې اولیاء الله په وی خلیده کېږي صفحه نمبر 256 دا چې کتاب کې سی هر تور ټکی تر تور ټکی په زیروان جوړه تبا کې وای کتاب مسله راوړی ده او په مسله کې دا دلیل پېښ کړی دی دا اوسې کتاب مسله راوړی ده او په مسله دلیل پیش کړي دلیل به بیانې مته اوس خبره ذکر کړي او ما سره پاکستان کې مولا بلاو شي پیر مته اوس ذکر کړي مو بدعتي مولا یو ځکه مال چا د روټي پروګرام کړو نو دغه مولا یې په کې مناسو نو ماته خصه په وی چې ګورستا مزب جدا دی زما جدا دی خو ته می خوښې نو ځکه دې پروګرام لراغه الله دې قدر وکړي ته موږ سره محبت کړي نبی په خبرو خبرو کې ماته مړوي د مولیان د عوامو لپاره پس مولیان جوړ کړو قران کې د حدیث کې قران کې او حدیث کې چې هغه موږ پوښتنه کوي موږ ته وایي چې حدیث کې خدای دی قران کې خدای دی او د عوامو لپاره پس مولیان جوړ کړو جاهر جوړ کړاس دا خبره ماته ګب کوله خو حقیقت وي عوامو د د ته پوښلو د دغه مولیان اجازه ته ورکو د ته پوښ زمونږ والد سی والله دغه په قبر باندې رحمتونو باران راووري الله دې سره زمونږ ټول ملاقات په جنت الفردوس کې وکړي. هغه دا خبره کوله وی زما الکواله وی د کلی په جمعات کې درس ما سوته منځنه بعد سابیاک سے مشهور والته وز مړله هغه د شرک بوجي و ټول د علاقه کې چې کوم شرک او خزعبلات د سابیاک سے بیانول هغه سابیاک سے وی بیان کول بیا دی بیان چې کړه ختم شو یو کسب کې خو یم د سیمو مر نه خپو سره هغه وی چې زما یو سوال له یو سوال کومه هغه د کینه د سوال جوړه دا کوم مسلې چې مته بیان کړې په دې عملو نو سوال ته شکر هودونو زمنګ عوامو ته وسو غره د وسو پوری چې عالم نه سوال کوي رپی وسوم چې عالم نه سوال کوي نو رپی ولي نه دی عادت او د دې عرب او زنانا زنانا سړي پوری ده د علماء خو له راشي یا غټ ټلیفون باندې ته پوښونه کیږي د ریډو باندې پروګرام راځي نور علی الدرب او نور دې سي پروګرامونه زنانه ټلیفونو کې شیخ توي شیخ ماته دا مسله ده د څنګه د تاسو جرأت پکې یی دین یې څه کولو کې او زمونږ نارینه چې ته پوښتنه کوي داغه ما سوال کو یا د ګډوډ شي ته نو سوال اول کوي نه چې کوي بیا ول تعبیر نه ورزي چې وزر سوال کوم لکه الفاظ سوې نو یو غربولي بل غربولي ما به سړي سوال کوي نو بیا ما ته پته ولې دوز دامه ته زم دامه تلب دی دی او وې دقه دقه
ما غریبانان دیدی عدد مولیان وطنه دروازه بنده کرده و بس ملاسب چی سوی در طول سیدی ملاسب چی سوی در طول سیده و بس خبر ختم شد نبا تبوس که و نبا خبری که ناسی در خبرمی دی پر راست من شکر ده الحمدلله چی اللہ دا منهج را نصیب کرده با هر مسئله دا قرآن دلیل یا دا حدیث نده مال با دیرش نو دا غا دلیل منگ ذکر کو نو دویم دلیل پی بلوالا دم متفقون علیه حدیث دا بسی بخاری سی مسلم دا چا دا حدیثون چی بیانو اللہ دی زمان حشر دا قیامت پروز دا غا سرو کی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی لیأتین علی الناس زمانون پا خلقو بانده بیو زمان رازی یطوف الرجل فیه بصدقت من الذهب یو سڑی با توافو کی تواف تواف ستا وی گرزیدو تا چکر و حلو تا مانه دای چی دی سڑی دا صدقه سم گرزولی دا یو سڑی با صدقه خمامولی صدقم نده بصدقت من الذهب سرزری را غستی دی دا سنولی دی او گرزی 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 لا یجد احدا یاخذها من سکنشتی چه عیسی علیہ السلام بوقت که مال دو مدیر ویورا الرجل الواحد یتبعه اربعون امرأة او پا یو سلی پسی بشاتا سلوی خزی یلوذن به یعنی دا سلی بی دیوال کری ادنا بشاتا طول کار مند دا سلی بولکی من قلت الرجال و کثرت النساء سلی با کم شوی او خزی با دیری شوی دی مسئله در ازم خو نتر مال در مسئله وضاحت کن نورم پا دی من دلائش دی بسی بخاری سی مسلم که نورو کتابونو کن خود دلتا دا مسئله بیانو چی وجه سره چی مال بڑیری گی برکت بڑیرش یه وجه دا برکت تلاس و مالو ندیرش دویم امن بقایمش دریم عدل براش سلورم خلق بلک پاتی شی مالو نبڑیرش و خلق بسی لک بی یو کلی خبره چی پس رو بانی دیر اثر کی ده چا با دی مال تزرن کی گیزگی چی خلق و توبتی چی قیامت نیجده خبر بوینی مخامخ عیسی علیه السلام بولیدو آقا دجال با قول اسونو مردار کو نوری نخیر اخکاره شوی نوی دنیا نیزر را طول شو دستی ناشنا ناشنا خزانی بر وزیر پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم یو حدیث که جکر کردی امثال الاسطوان من الذهب والفضه دستی خزانی بوی دزمکون روزی لکه دستنیه استری آبادی ترستنی نی دیزی سرزر براوزی دیزی سپینزر یو سڑه برایشی وی قاتل چیسو که پا مال وجلی دی وی فی هادا قتل تو دی دیده لسه گروه ما مرک کرده دینا دو مدیر پراته دی عرشتی چی پوری کردی دا مال دلسه آقا با وی بگره وی دیده لسه ما پلانی سر ورانه کرده پلانی سر نن مال دو مدیر دی جمعه تا زورتو مدیش غل برایشی وی فی هادا قطعت یدی بگره وی دیده لسه زمان لس پر او نن دومره ډیر دی ثم یدعونه دا ټول به دا مال پرېږدي دا سترې به پرتې ده شي د سرو زرو د سپینو زرو دا به پرېږدي او دوی به تې روان شي کېدی شي بعد اوس وویلي چې دغه زمانه لږ زر راغلی هغه ټیم کې بیا مال ته ضرورت نه وي که زمانه رام شي اوس خو بعضې دیګه دي که نه الذي جمع ماله وعدد شمارې یې داسې دا سم ورته خوشحالېږي من ورته غټېږي بس پکې داسې د خپلې بټوې داسې په ورځ کې یو دوه پېرې درې پېرې سیل کوي پرتې دي که نه ټپ بله ورکړي د دنیا سره دا محبت دی د دې سمه نشه ده الله یې زموږ لرې ساتي زه اکثر خپلو خپلوانو ته نصیحت وکړم نو ما یو پېر زموږ یو خپل دی هغه ته مې وویل جور پکې ننوتی لږ ګزاره کوه ما ته وویل دا نشه ده نشه دا پیسی چی دی جمع کردی یو پیر کنه لکه یو پیر دی شروع کرده چرا شنن دا پینزه سو تی جدا کو او بیدی وابت باد نوری پینزه سو که خود بیدی میاش باد دا دیسی نشده وی دا جمع کولی چی بیا با تا دا لوگی نمری خود جمع که بی دوڑی با نخوری خود جمع که بی نو دا خبر دا که سیوا و الحمدلله اللہ دا نشین ساتلی و اللہ جیتو منگا پا دا مرگ پوری دا اللہ منگو سات دا مال چوکی داری و بیا کو پراته بی اپا مقای به اشمارو اشمارو زره با خورو بزره چی با دی با سکو و دی سر با سکو و دی سر با سنکو آده غریب سره چی مر شی ساته بزی سیمونه بچو تا جاخم نپاید مالدار سره چی مر شی و غوط جاخه دا یرا غا زامن یو بلونه وجنی ها دا زامن بسی چل که دا مال بسنگ تک سی و غریب سره چی مر شی زوم نشات هر سه سایی زکی روایت کرا جی چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پا سفر باندی روان یو ون را علا وی هر سڑے دی ونی سر ودری کی حساب دیو کی راگر سر سوم را مال نو صحابه کرم خواک سر کری مانا لکوز دا بودر غفاری را دا پشان سڑے بسی حساب کی وکور کی یو منگی پروت تی یو چٹائی پروت تی دا یو تور پروت تی دا ڈال پروت تی وکر زغر پروت تی دا بھئی نور سی دا اب اتلو را تلو تو عثمان بن عفان چی ورا گئی ورا گئی یہ سر سم مال خود دا سر مال خون کو اگر او سر مال دیر خو
دې مال سره هغه سره نو لګید الله ولا ورکړو دین د پاره لکه عبد الرحمن بن عوف نو چې کله دې مالدار باندې وخت ډیر ولګید نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم صحابه کرام حیران شي پیغمبر صلی الله علیه وسلم څه مقصد دی حساب وکړي حساب وکړي نو به پوه کړو ملګري وې دا مې ته دې د پاره وي چې قیامت پر ورځ به حساب کتاب هم دقه شي چا سره چې مال لدې ولې اټکي تپوس به دي ځکه پیغمبر صلی الله علیه وسلم یو دعا ده غوښتلې ده اللهم احینی مسکینا یلا غریب می ژوندے ساتا یعنی ژوند رل غریب ای راک و توفنی مسکینا عمر گم د غریب ای راک ګور دمر مال د الله نه غواړه چې د انسانو د محتاجین بگی بچی بس دا دا په دی به مال کی چې انسانو د محتاجین بگی صرف بچی دا او بگی جیدا دونه زمکه او کور او نوح علی السلام ببارک رازی بازو اهل علم او سیرت کی ذکر کړی دا خپل کور نو او عمر یسو یو قول و طيب ذکر یعنی دیو سری دی زر کاری عمری و کوری نئی پا دا کور دی بسکی پاتی شیو چی چا بوتی زن لکور جوڑ کوی سبا مرم پا دی سبا مرم سبا مرم کی اغزر کالا تیر او زمونگا شپیت کالا پنزوز کالا دیر پا مشکیل تیر اوڑو او دری چا تا کوری ودرولی دی او بیام قرضدار دی ویدا کا پلانی او ٹوٹا کر سولا دا گنمی آغستو او غالتا پلانی ٹوٹا کر سو دا پلانی ٹوٹا کر سو پلانی ٹوٹا کر سو روخام پا کی ولگو پلانی شی پا کی ولگو پلانی شی پا کی ولگو نو جون دې ساده مزه کوي دومره مال سړی سره چې بس خپل ضرورت پی پوره کی او د بچو تربیت پی کیو کیو د میلمنو پی کی میلمستیا و کی او د الله په لار کې ولګي به دغه مال مزه کوي نور په مال باندې سکی اسم د الله دی ولله ته پات